شیخ سعدی بابا د فارسی یو اوچت شاعر تیر شوی دی. د ده په فارسی کې اشعار ډیر د اوچتې مرتبې دي او ډیر برابر شعرونه ویلی دي. دی وی زه یو ورځ ځنګل کې روان وم. شیخ سعدی صاحب رحمت الله علیه فرمای وی ځنګل کې روان وم نو وی ما یو زمری ولیدو چې په هغه زمری باندې یو سپینګیری سړی ناست دی. یکې را دیدم بر پلنګ سوار. گلستان کتاب دی د فارسی نو هغې کې دا واقع ذکر کړې ده. شیخ سعدی صاحب وایي چې ځنګل کې روان وم نو یو کس مې ولیدو سپینګیری چې په زمری باندې ناست دی او پړی نشته پکې پیزوان نشته چوکه او چابک په لاس کې نشته. نو دی چې زه ده ته ګورم چې دی زمری ته خی طرف ته په ګوته اشاره وکړي هغه زمری په خی طرف ته راته وشي لکه موټر سایکل چې سړی هینډل والا راته وکړي چې کوم طرف ته راته وي راته ویږي. او وایي چې ګس طرف ته دا بابا جی دې زمری ته اشاره وکړي په ګوته نو زمری ګس طرف ته راته وشي. نو شیخ سعدی بابا وایي متحیر شدم حق قریانه شوم چې لکه زمری خو مونږ په تصویر کې چې وګورو نو یریږو تی په موبایل کې چې وګورو نو یریږو تی چې دا زمری کرا باندې را مخامخ شو نو بس ما نه خو بس اوزي زه خو به مړ شم. ځکه چې زمری سړی وویني په ویخه خو بس مرګ یې ولیدو یو خدای چې بچ کوي نو خو بچ بې کی. بوستان د فارسی کتاب دی نو آئی کې بل ځای کې شیخ سعدی بابا وایي جهودار کونی و ارنکونی برساند خدای عز و جل. وی که ته کوشش کې او که نه کې رزق به خدای در رسی. د رزق ذمه خدای اغستې ده د هغې تعلق د کوشش سره نه دی. رزق چې الله په تقدیر کم لیکلی دی حق به تا ته در رسی. که یو سړی د سار نه ماښامه پورې ډېرې زیاتې منډې تړلې ووي خو رزق چې څه په مقدري نو د ده د کوشش به قدر رزق ده ته نه میلاویږي. آ چې خدای کم لیکلی دی بس حق به در رسی. او بیا وی ور روی در دهان شیر و پلنگ نه خورندت مگر بروز اجل. وی که ته د زمری او د پړانګ او د شرم خولی له ور ورسی دی به تا اونه خوري مگر په هغه ورځ به دې وخوري چې کومه ستا د اجل روزي په کومه ورځ چې ستا د دنیا نه د رخصتېدو او د ژوند د ختمېدو اخري ورځي نو بیا به دې دا زمری او شرم خوخوري ګینې پرې به دي چې د الله د طرف نه د اجل نیټه مقرر نه نو تا دا پړانګ هم نشي خوړی دا شرمخ دې هم نشي خوړی. نو دی وایي چې مونږ خو دا تصور وو چې زمری سړی په ویښه ویني خو دی به مړ کېږي ثابت وزي د یارې نه. او دی وایي چې زه حیران شوم چې دا یو سپینګیری سړی دی او دی په زمری باندې ناست دی او زمری کې پړی نه دی اچولی واګي پکې نشته پیزوان پکې نشته چابک او چوکه پکې نشته چې ګس طرف ته ګوته تو کړي نو زمری هغه طرف ته تاویږي. نو وی دا بابا چې کوم دی نو وی د زمری په دې لاس باندې داسې یو گزارې ورکو او زمری په ځای ودرېدو لکه موټر سایکل چې بریک دباو کې ودرېږي. نو وی دې ما ته وی چې سعدیا اے شیخ سعدی صاحب ولې حیرانه شوې. وی ما چې د حیرانتیا خبره ده چې ګوره ته په زمری ناستې او دې تا ته څه وینا دی نه انسانان یریږي خلک تی یریږي دا خو د ځنګل باچا دی. وی دی مسکی شو او ماته وایي چې سعدیا متحیر مشو اے شیخ سعدی حیران کیږه ما پریشان کیږه ما سوچ کې مه غورځېږه گا تو هم گردن از حکم داور مپیچ کې گردن نه پیچت ز حکم تو هیچ. یو قانون او یو فارموله را ته بیان کړه فارموله را ته دا بیان کړه چې اے شیخ سعدی دا یاد ساته دا یو قانون او فارموله د تا ته بیانوم. دا تا چې زه په کوم حالت کې ولیدم او دومره پریشان شوې او حیران شوې نو یاد ساته تو هم گردن از حکم داور مپیچ تم دا الله د حکم نخپل سټ ماړوا کہ گردن نہ پیچت ز حکم تو ہیچ نو استاد خبر نہ با یو مخلوقم سٹ ناڑی.
تدا الله منا خلق بستا منی مخلوق بستا منی تدا الله دا حکم تابیدار شا الله با کل مخلوقات ستا دا حکم تابیدار کی کته دا الله نه یریږي دا الله نه ما سیوا چې سمره سدیا بتا نه یریږي او چې کله ستا دا زلنه دا الله یره وتا په مخ د زمکه چې سونه مخلوقات دا غیز یره با الله ستا پزله کې را پیدا کی بیا به ته یریږي دا غل نه بم یریږي دا مار نه بم یریږي دا لړم نه بم یریږي دا شرمخ نه بم یریږي گاونډی نه بم یریږي زوی نه بم یریږي دا پلار نه بم یریږي دا رور نه بم یریږي او دا ولی یریږي چې ست دا الله تابعدار نه دی دا الله مخلوق ست تابعدار نه دی